سلامونه درنه ګرانو زده کوونکو، تاسو ټول ته ښه راغلاست. وایم هیله مند مچ ټول مخه او خادو اوسئ. د ژوند ټولې چارې مو هم له خوښۍ او ښادۍ سره پر مخ لاړ شي. بیا هم تاسو ټول ته ښه راغلاست. وایم هیله مند مچ د صحت او عافیت جامې مو هم پر تن وي. د نن ورځې لوست مو بیا هم یو تاریخي لوست دی، ډیر مهم دی، ډیر اړین دی او په زړه پورې هم دی. دغه لوست تاسو د یولسم ټولګي د تاریخ د مضمون د څلور دیرشم لوست پوهیږئ درېیمه برخه ده. د دغه لوست عنوان دی انګلستان خپل پاچا ګیوتین ته سپاري. دا مو د څلور دیرشم لوست درېیمه برخې عنوان دی، هغه عمومي عنوان دی. او دغه لوست بیا ستاسو د یولسم ټولګي د تاریخ د مضمون یو سلو دیرشم نه تر یو سلو اته دیرشم پاڼه کې دی. کتابونه مو راخلاص کړئ. راځئ چې موږ د دغه عنوان په اړه چې درېیمه برخه ده دغه لوست، د دې په اړه معلومات ترلاسه کړو. خو مخکې له دې نه چې دغه لوست پیل کړو، تیر لوست به هم یو لنډه کتنه وکړو. تیر لوست مو د همدغه څلور دیرشم لوست دویمه برخه وه. هلته زموږ عنوان و فرانسا د څوارلسم لوی د واکمنۍ پر مهال، چې دی یو واکمن و. تقریبا شاوخوا اویا کاله ده په فرانسې باندې واکمني کړې ده. او د ده پر وخت کې، په هغه وخت کې، په نوې پیړیو کې البته، د ده واکمنۍ په فرانسه کې تر ټولو هغه لوړ مقام، تر لوړ پوړۍ ته رسېدلې وي. په هغه لوست کې چې تیر لوست مو و، هلته موږ په نویو پیړیو کې د اروپا د سیاسي بدلونونو په اړه تاسو پوه شوئ، معلومات تاسو ته درکړل شول. تر څنګ یې په شپاړسمه زیږدیزه پیړۍ کې د هسپانیا د برلاسۍ په اړه هم تاسو پوه شئ چې څه ډول دوی برلاسي ول، څه ډول دوی کولای شوای چې ډیر ځواک دوی درلوده، زبر ځواک ول. او تر څنګ یې په 1568 زیږدیز کال کې د هالنډ د وګړو پاسون، چې دوی د هسپانیایانو په وړاندې پاسون وکړ او دغه پاسون کې بریالي هم شول، او نور هم ډیر لاملونه چې د هسپانیا حکومت څه ډول ضعف ته رسېږي، څه ډول له منځه ځي. د دغه ټولو تر څنګ ګران زده کوونکو، مرکانتالیزم په اړه هم تاسو پوه شوئ چې مرکانتالیزم یو ښوونځی دی، یو مکتب دی، او دا د سوداګرۍ د ښوونځي یا مکتب په نامه باندې هم یادیږي. ګران زده کوونکو، هلته موږ د فرانسې په اړه تاسو ته ډیر معلومات درکړل شول، د هسپانیې په اړه، مرکانتالیزم په اړه چې مرکانتالیزم د سوداګرۍ ښوونځی، د دې ډول باندې ښوونځی دی. د آیډیا او عقیده د خلکو دا دی چې دوی ویلی وای هر هغه څوک چې سره او سپین زر، یعنی قیمتي فلزات ډیر په خپله خاوره کې ولري، ډیر ذخیره ولري، هغوی په رښتیا هم شتمن دي. نو دې لپاره هم په هغه وخت کې اروپایي هیوادونو دوی کوښښ کاوه چې د خپل هیواد دغه سره زر یا سپین زر یا قیمتي فلزات چې دي، دا باید د باندې صادر نه شي. او دوی حتی کوښښ کاوه چې له باندې نه خپل هیواد ته سره او سپین زر راوارد کړي. نو د دې لپاره چې دوی غوښتل چې سره او سپین زر ډیر ولري، ځکه دوی د مرکانتالیزم په عقیدې باندې هر هغه چا چې ډیر شتمني درلودله، ډیر غټه ظاهره یې درلودله، نو هغوی شتمن ول. ګران زده کوونکو، موږ په دې باندې پوه شو چې فرانسه څه ډول په هغه وخت کې هغه خپل لوړې پوړۍ ته، لوړ مقام ته رسېدلې. یو 16 میلیونه یې درلودل چې د فرانسه د هسپانیا برخلاف باندې دوی خپل دغه شتمنۍ دوی په تولید باندې او سوداګریزو چارو پر بنسټ باندې ولاړه وه. یعنی دوی تولید کوه او تجارت یې کوه. د دې لپاره دوی ډېر شتمنۍ درلودله. د دوی پاچاهان پوه سلاکاران درلودل د فرانسې. تر څنګ یې دوی ټول واکان چې ول، لکه ریشلیو، مزارین او کبلر، دوی د رایې او وړاندیز حق څخه ګټه اخیستله دغه پاچاهانو. او دا هم د دوی د واکمنۍ د قدرت لپاره ښه پکارېدله. نور هم نور دلایل ول چې تاسو ته په تېر لوست کې وړاندې شول. راځئ چې د نوي لوست موخې وټاکمه. موخې له ما سره یو ځای وڅارئ. ډېرې مهمې اړینې موخې دي او دغه موخې حتما د لوست تر پایه پورې ترلاسه کوو. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تړۍ کې کاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. د دغه لوست چې درېیمه برخه د څلور دیرشم لوست دی، په دغه لوست کې موږ د انګلستان د پاچا په اړه، چې انګلیسان یې ګیوتین ته سپاري، په اړه یې معلومات ترلاسه کوو.
چې کوم پاچای ګیوتین ته سپارل کیږي. تاسو شاید وایئ چې ګیوتین نو څه شی دی، تاسو ته یې په لوست کې زه وایم. نو په تمه پاتې شئ. د لوی پیټر د خیالونو په اړه هم په دغه لوست کې پوهیږو چې په روسیه کې د هغه دغه خیالونه په واقعیت باندې واوښتل، بدل شول، او په دغه اړه هم زه تاسو معلومات وړاندې کوم. دغه معلومات هم تاسو حاصلوئ. په پای کې په اتریش او په روس کې د نویو دولتونو د رامنځته کېدلو په اړه هم تاسو ته معلومات درکول کیږي. نو مهمې موخې د اړینې موخې د لما سره یو ځای وسارئ، راځئ چې ترلاسه یې کړو. ګرانو زده کوونکو، انګلستان خپل پاچا ګیوتین ته سپاري. په دغه عنوان کې که تاسو متوجه شئ، حتما د ګیوتین کلمه تاسو ته نوې ده. ګیوتین به نو څه شی وي؟ ګیوتین چې دی دا د اعدام یوه وسیله ده، یوه آله ده. مثلا یو خو په پړي باندې یو سړی اعدامیږي، یو ګیوتین باندې، ګیوتین یو پایه لري، سر د هماغه تختې په سر باندې کېښودل کیږي، یو له پاسه نه تبر په شان باندې یو شی راځي او سر وهل کیږي. په دې ډول باندې دا هم د اعدام یوه لاره ده ګیوتین. نو انګلستان په هغه وخت کې دوی خپل پاچا راولی همدغه شی اعداموي، ګیوتین باندې اعداموي، چې ګیوتین سر قلم کیږي. نو دغه عنوان د جالب عنوان هم دی. راځئ چې پوه شو ولې د انګلستان پاچا اعدامیږي، هغه هم په ګیوتین باندې. د نویو پیړیو په پیل کې، وروسته له منځنیو پیړیو نه رنسانس شسی او بیا نوې پیړۍ چې پیلېږي، د نویو پیړیو په هغه لومړنیو کلونو کې په پیل کې انګلینډ یا هم انګلستان دا لیوی خوا کاتولیکان او پروتستانتانو د دوی یو ډله، هم د کاتولیکانو او هم د پروتستانتانو، دوی په انګلینډ کې بریالیتوب ته رسیږي، یعنی مذهبي ډلې بریالۍ شي، هم د کاتولیکانو او هم د پروتستانتانو، هم د کاتولیکانو او هم د پروتستانتانو. خو د پاچا او پارلمان ترمنز، د دوی ترمنز اخوډاب، یعنی هماغه جګړه، د دوی ترمنز د ناهمنګي یا د یو بل مخالفت کول، دغه اخوډاب د پاچا او د پارلمان ترمنز باندې، د دوی ترمنز دغه اخوډاب جریان درلود. چې په دې پیړیو کې، په نوې پیړیو کې، د اخوډاب چې د دوی دواړو ترمنز، د پاچا او د پارلمان ترمنز، د انګلستان د سیاسي نظام بدلون لپاره هم بنسټیز لاملونه ګڼل کیږي. چې هغه سیاسي نظام چې بدلیږي، لومړنی دلیل بنسټیز لامل هغه د پاچا او د پارلمان ترمنز اخوډاب و. په 1828 زیږدیز کال کې دلته د انګلینډ پارلمان یو لایحه، چې هغه لایحه نوم وي د عدالت غوښتنې حقوق، دغه لایحه د انګلستان پارلمان تصویب کی. کله چې دغه لایحه، چې د عدالت غوښتنې حقوق دي، دغه لایحه تصویب شي، د دغه لایحې په سبب باندې لومړی چارلز چې دی پاچاوي، لومړی چارلز ته وویل شي چې د مطلق واک خاوند نه یې، او دا واک نه لري چې ته د قانون څخه پرته له چانه مالیه واخلې او یا هم څوک زندان ته ولېږدوې. دغه حقوق له پاچا څخه د دغه قانون په تصویب سره واخیستل شي. دغه مسله چې دغه قانون تصویب شوی وي، دغه حقوق له پاچا څخه اخیستل شوی وي، دا مسله بیا په انګلستان کې د کورنیو چارو او د کورنیو جګړو، د کورنیو چارو د مختل لامل وګرځېږي، او د کورنیو جګړو او اختلافونو لامل وګرځېږي. دلته نو کورنۍ جګړه راپیل شي او اختلافونه هم زښته زیات راډیر شي، چې په پای پای کې د پارلمان په بریالیتوب باندې پای ته ورسېږي. پارلمان دغه کوم قانون چې تصویب کړی وي، همدغه قانون وګټي او تر پایه پورې د دوی په بریالیتوب باندې پای ته ورسېږي. په دوام سره دغه حرکت چې پارلمان پیل کړی، په پارلمان کې یو کس و د کرامول په نوم باندې. کرامول د همدغه حرکت مشري کوله چې دغه قانون تصویب کړی و، او دی یو با اراده شخص و، یو هوډمن نظامي شخص و، یو قماندان و، دی نظامي او زیرک سیاستوال هم و. د ده په لاس دغه حرکت را پیل شوی، مشري د کوله چې هغه د روین تنان په نامه باندې،
یو نوې پاوز هم کرامول را جوړ ک د چیش په نوم باندې رین تنان په نامه باندې نوې پاوز دوی را جوړ ک چې دغه پاوز به وس شو کولای چې د چارلز لومړی چارلز د سلطنتي ساتونکو ته یا هم ګارډ ته ماته ورکی په پایله کې بیا لومړی چارلز نیول کیږي چارلز دی نیول کیږي او لومړی چارلز زندان ته استول کیږي او په دار باندې چې هغه ګیوتین دی په هغه باندې د سر هم قلم کیږي او په دار باندې نه زړول کیږي البته سر کټ کیږي ګیوتین باندې کله چې په ګیوتین باندې د دوی پاچا وژل کیږي نو لومړی چارلز وژل کیږي وروسته بیا کرامول دی په هیواد کې جمهوري نظام راټینګ کی او اعلان کی چې وروسته دین سلطنتي نظام لغو او جمهوري نظام را پیل شو جمهوري نظام هم ټول واکۍ نظام دی ولسواکي د هلته ولس رائے ورکوي خپل ځای او مشر ټاکي کرامول هم په هغه وخت غوښتل چې د انګلند یا هم د انګلستان د مستعمراتو هغه هیوادونه چې دوی تر مستعمرې لاندې دي د دوی سوداګرۍ ته لا زیاته وده ورکړي او د دغه کار هم تر سره کړ ایرلند کرامول اشغال کړ هالندیانې د دوی سره جګړه وکړه له هالندیانو سره او هالندیانو ته ماته هم ورکړه او نوې سوداګریز قوانین هم کرامول په خپل جمهوري نظام کې وضع کړل او رامنځته کړل د کرامول په کړنو باندې چې د کړنې د انګلستان لپاره ډېر مهمې وي د دغه کړنې حتی د انګلستان سمندري ځواک هم پیاوړی شي د پګلنو باندې دغه ځواک ډیر قدرت ترلاسه کی او په انګلستان کې بیا لومړنی او وروستنی جمهوري نظام پای ته ورسیږي د کرامول او کله چې دغه نظام د کرامول پای ته ورسیږي بیا برته سلطنتي نظام رامنځته شي په دوام سره ګرانو زده کوونکو راځي چې د لوست په مخ ته هم لاړ شو دویم مخ ته روسیا لوی پیټر روسیا کې خپل خیالونه په واقعیت بدلوي تر دغه عنوان لاندې د روسیې په اړه به لږ معلومات د تاسو درکړل شي په هماغه وختونو کې د اتلسمې زیږدیزې پیړۍ په پیل کې په شروع کې د روسیې له امپراتورانو څخه د لوی پیټر په نامه باندې یو امپراتور چې د یو ډیر غښتلی امپراتور و دی تصمیم نیسي چې روسیا باید پر یو پیاوړي دولت باندې بدله شي څومره ښه ده له پخوا نه هم دوی په همدغه ګمان باندې ول په همدغه فکر باندې و یعنی اوسنی قدرت د دوی همغه پخوانی قدرت ته ورګرځي د روسیې د پیاوړي کېدو لپاره هم د لوی پیټر برنامه وی او دغه برنامه په درې ټکو کې زتا سره پوایم چې لومړنۍ برنامه د وی چې د په نوې وسلو باندې د وسلوالو ځواکونه پر سمبال کې د هغه سرتیری چوي نوې وسلې هغه ته ورکی لنوې جنگي فنون سره د سرتیری آشنا شي د سوداګرۍ او سمندري چلند پراختیا هم د په وخت کې رډی رشي پراختیا عمومي چي شي سمندري چلند او ترڅنګ سوداګرۍ او آزاد او ګرم اوبو ته هم د دې لاسرسي په هڅه کې وي دا هم یو بل کړنه وي او درم ګام کې د دې روسي لیدسکي یعنی غربي کې روسیا دا هغه درې کړنې وی چې د روسیې د پیوړی کېدو لپاره همغه برنامه وی چې لوی پیټر لري اوس راځي چې وړاندې لاړ شو په اتریش او پروس کې د نوي دولتونو درمسکې کېدو لپاره هم تاسو ته وایم چې د نویو پیړیو له مهمو سیاسي بدلونونو څخه یو هم هغه په اروپا کې د نویو پیړیو او د نویو پیاوړو دولتونو رامنځته کېدل وی چې هلته په اروپا کې په نویو پیړیو کې نوی پیاوړي دولتونه رامنځته شي او دا هم له مهمو سیاسي بدلونونو څخه وګڼل او وشمیرل شي له دغه دولتونو څخه یو هم د پیروس چې پیروس اوسنی آلمان دی د دولت وی د پیروس دولت وی یعنی د آلمان دولت چې وروسته نوم آلمان شوی مخکې پیروس دغه دولت چې د آلمان دولت وی دا د روم د مقدس امپراتوري په شمال کې رامنځته شوی وی د روم مقدس امپراتوري شوی د دغه امپراتوري په شمال کې د پیروس دولت رامنځته شوی وی او د لهستان چې لهستان هم اوسنۍ پولند دی
د دې په نیولو سره فیروز وشي کړلی چې خپل قلمرو پراخ کړي او په لنډ وخت کې یو مهم هیواد باندې هم واوړي او بدل شي. اتریش هم چې د اتریش هیواد د روم د امپراتورۍ یو سویلي ایالت وي، د روم د همغه مقدس امپراتوري یو جنوبي ایالت وي، ورو ورو دا هم خپل قلمرو پراخ کړي او په یو نوې امپراتوري باندې د اتریش امپراتوري هم واوړي او بدل شي. د اتریش تر ټولو مهم ګاونډی هغه عثماني هیواد وی یا هم عثماني خلافت وی چې په 13مه زیږدیز پیړۍ کې چې برابرۍ او سمون خوري له 12م لمریز پیړۍ سره دغه دولت بیا کمزوری شو او د متصرفاتو هغه ځینې چې دوی تصرف کړي ول لویه برخه اتریش ترلاسه کړه او په اروپا کې یو ستر هیواد باندې بدل شو. نو ګران زده کوونکو، د زموږ د نن ورځې لوست ویلې باندې ټول لوست مو په ښه ډول باندې زده کړی وي. د لوست په لنډیز کې د انګلستان د پاچا په اړه چې انګلیسانو دی ګیوتین ته سپاري، یعنی سر قلموي او اعداموي، د دې په اړه تاسو معلومات درکړل شول. د لوی پیټر د خیالونو په اړه چې د په روسیه کې غوښتل د خیالونه په واقعیت باندې بدل کړي تر یو حده پورې وام کړل، د دې په اړه هم تاسو معلومات ترلاسه کړل. په اتریش او پیروس کې د نویو دولتونو رامنځته کېدلو په اړه هم تاسو پوه شوئ. نو راځئ چې په پای کې کورنۍ دنده هم تاسو واخلې، هلکه آسانه برخه ده. د کورنۍ دندې په برخه کې تاسو درې پوښتنې لرئ. لومړنۍ پوښتنه دا ده چې په کوم کال کې د انګلینډ پارلمان د عدالت غوښتنې حقوقو لایحه تصویب کړه؟ دویم پوښتنه دا ده چې کرامول څوک وو او د څه په نامه یې یو نوی پاوز رامنځته کړ؟ اخرنۍ پوښتنه دا ده چې د روسیې د پیاوړي کېدو لپاره د لوی پیټر برنامه کومې وې؟ اسانه پوښتنې تاسو یال کې نو د دې چې بل وس وړاندې کوم تاسو ته د خدای په مان دی بل درس نه پیل وړاندې لنډه د ماخلو.